بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترامات دی ورسی یو سل به هم تاسو قدرمن لیدونکو ته هیله مند تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ یا درخته جامې په خپل تنو باندې ولرئ زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پیږی به هم د دولسم ټولګي ریاضی ده او په دې لړ کې زده کوونکو موږ د مثلثاتي تابعګانو مشتق لوستو چې په دې نه یې کې موږ ساین د ایکس او کوساین د ایکس تابع مشتقات موږ ولوستل چې په ډېر ساده بڼه یې موږ مشتق نیولی شو زده کوونکو هیله مند تاسو د ساین ایکس او کوساین د ایکس تابع مشتق زده کړی اوسیږي او په کومه ناحیه کې چې ما تاسو ته پوښتنې کورنۍ دنده درکړې هغه مو حل کړی وي په دې لړ کې بیا هم زده کوونکو نن لرو عنوان د زده کوونکو وای مثلا کېږي تانجانت ایکس تابع مشتق تاسو کولی شئ د خپلو کتابونو په یوه اویمه پاڼه کې د وای مثلا کېږي تانجانت ایکس تابع مشتق پیدا کړئ قدرمن لیدونکو یادوره باید دې ته شم چې د دوه اویمې پاڼې مبحث هم همدې ته مربوطېږي خو زه غواړم تاسو ته د راتلونکي مثلثاتي تابعګانو مشتق چې تقریبا موږ شپږ مثلثاتي تابعګانې لرو مشتق تاسو ته په تفصیل سره په جدا جدا ډول باندې کار کړم او تاسو پرې پوه کړم نو د دې لپاره زده کوونکو هیله مند یم بیا هم زموږ درسونه په منظم ډول باندې تکرار کړئ او تعقیب یې کړئ او همدې ترتیب باندې زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ د خپل درس په ادامه سره وایم چې وای مثلا کېږي تانجانت ایکس تابع وای مثلا کېږي تانجانت ایکس تابع زده کوونکو وای مثلا کېږي تانجانت ایکس تابع په دې لړ کې تاسو وینئ موږ وایو چې دغه درېیمه مثلثاتي تابع ده چې د کمیاتو وضعیې یا هم د وایم زده کوونکو د کمیاتو قایم سیستم کې زده کوونکو په درېیمه ناحیه کې تانجانت د ایکس زده کوونکو یا هم تانجانت تابع چې ده لوی د صفر څخه ده یا هم قیمتي مثبت ده خیر راځئ زده کوونکو په دې لړ کې زه تاسو ته لومړی وایم چې تانجانت د ایکس تشکیل شوی ده د کومه دوه مثلثاتي نسبتونو څخه زه وایمه چې که چېرته زه ولرم وایمه سب کېږي تانجانت ایکس یا هم ولیکم چې ساین ده ایکس پر کوساین د ایکس که چېرته زه ولرمه ماته چې د دې دواړو د حاصل تقسیم څخه کومه تابع تشکیلیږي تانجانت ایکس ده ښایي تانجانت ایکس زده کوونکو نن موږ د مبحث وړ تابع ده په دې لړ کې زده کوونکو موږ د ساین ایکس پر کوساین د ایکس نه بیا هم د حاصل تقسیم د طریقې څخه په مشتق اخیستلو سره غواړم زه تاسو ته تانجانت ایکس مشتق ثبوت کړم اوسو مشتق یې لاسته راوړو او مثال کړو بیا به د بلې تابع په لور ورځو او بیا هم مشتقات لاسته راوړو په دې لړ کې زده کوونکو زه بیا هم تاسو ته وایم چې ساین د ایکس یو ده او کوساین د ایکس وی ده ښایي دا یې ناحیه کې زه زده کوونکو لومړی لیکم چې یو مساوي کېږي پر ساین د ایکس یو زبر غواړم مشتق یې لاسته راوړم ما تاسو ته ویلي چې د ساین د ایکس مشتق لومړی د زاویې مشتق د ایکس مشتق یو ضرب د ساین د ایکس مشتق کېږي کوساین د ایکس مشتق ښایي د دې تابع مشتق لاسته راوړل شو کوساین د ایکس راځئ زده کوونکو بیا هم لرو وی مساوي کېږي وی کوساین د ایکس مو وی ته تعویز کړی دی لیکم چې کوساین د ایکس کوساین د غواړم وی زبر لاسته راوړم یعنی مشتق ده هم د وی تابع ښایي کوساین مشتق زده کوونکو موږ لومړی مشتق ده د ناحیې کې د څه شي لاسته راوړه د زاویې چې ایکس مشتق یو ده کوساین مشتق منفي ساین ده ښایي لکه منفي ساین ده ایکس په دې ترتیب سره د وی زبر مشتق هم لاسته راغی زده کوونکو نو په دې لړ کې موږ وی او وی زبر او یو زبر مونږ پیدا کړ مونږ درلوده د حاصل تقسیم لپاره مونږ فرمول درلوده که چیرته مونږ دوه تابعګان د حاصل تقسیم په شکل باندې غواړ مشتق یې لاسته راوړو لیکم چې یو مثلا کې یو زبر ضرب د وی مثبت منفي وی زبر ضرب د یو پر وی مربع ښایي په همدې فرمول کې قیمت گذاری کوم او همدې ترتیب باندې نهایي جواب لاسته راوړم یو زبر زده کوونکو د یو تابع مشتق کوساین د ایکس ته د نهایي کې لیکم چې کوساین د ایکس راځئ زده کوونکو وی خپله د وی تابع ما تعویز کړې وه وی ته کوساین د ایکس منفي بیا هم قوس د نهایي کې وازوم زده کوونکو فرمول کې وی زبر لرم وی زبر مشتق ما د نهایي کې لاسته راوړ منفي ساین د ایکس زده کوونکو بیا هم د نهایي کې فرمول کې لرم چې یو تابع ما درلوده چې ساین د ایکس ساین د ایکس او مخرج هم زده کوونکو تاسو پوهیږئ چې صرف وی تابع لیکو مربع کوي وی تابع زده کوونکو موږ د کوساین د ایکس تابع تعویز کړی و وی ته په دې ترتیب مربع هم ورسره لیکو خای بیا هم دینه هی کی زده کوونکو دغه یو زبر وای زبر ده یعنی مشتق نماینده کی کوي کوساین ضرب کوساین ایکس کی کوساین مربع ایکس منفی ضرب منفی مثبت ساین ضرب ساین ساین مربع ایکس او مخرج کی هم زده کوونکو لیکم چی کوساین مربع ایکس په دې ترتیب سره زده کوونکو خای دغه نه بیا هم لیکم مونږه په مثلثاتو کې
زده کومکو منگا پر مسلساتو کی اساسی رابطه درلوده چه ساین مربع اکس اساسی رابطه پده ترتیبه چه ساین مربع اکس جمع کو ساین مربع اکس مساوی کی پی چشی بانده؟ مساوی کی پی یاو بانده پده نهی که زده کومکو منگا دغه رابطه در مسلسات اساسی رابطه پتوگه پیجندله خیده نهی که پروانه که چه کو ساین اول رغله وی چه ساین دواره اصر از زده کومکو ده نهی که تبدیلی خاصیت شتون لری کو ساین مربع اکس مص با ساین مربع اکس کی گی یاو به صورت کې لیکم او مخرج هم کوساین مربع اکس په خپله باندې ورته لیکم. قدرمن لیدونکو تاسو ته باید ووایم چې کوساین مونږ وویل چې کوساین د سیکن سیکن د کوساین ښایي په دې نحې کې یو پر کوساین مربع د اکس راغلی ده ښایي دغه معکوس کېږي څه شي ته سیکن ته خو دا چې له ځانه سره مربع لري سیکن مربع د اکس ته تبدیلیږي ښایي دې نحې کې وای زبان مساوي کېږي په سیکن مربع د اکس ښایي زده کوونکو په عموم ډول باندې زه لیکلی شم که چېرته زه تابع ولرم وای مساوي کېږي تابع مې کومه تابع وه تانجانت اکس یا هم ساین پر کوساین اکس ښایي که چېرته تانجانت اکس تابع زه ولرمه تانجانت اکس زه د وای زبر دپاره یا هم مشتق د تانجانت اکس زه لرم چې سیکن مربع د اکس سیکن مربع د اکس کېږي زده کوونکو عموما ټول دغه سوال او فرمول زده کوونکو قدرمن لیدونکو په دې نحې کې ما وغوښتل تاسو ته دغه ثبوت کار کړم صرف د دې دپاره نه که څه هم مونږ د زیاترو درسونو د ثبوت څخه تیر شوي یاستو خو په دې لړ کې مونږ ته څه شی چې بیا هم ثابتېدل د څو تیرو مسلساتي تابعګانو مشتق بیا یو ځل کارېدو همدې ترتیب باندې د حاصل تقسیم مشتق په کومه طریقه کارېدو بیا هم تاسو ته دغه مبحث تازه کېدو او په نتیجه کې زده کوونکو د مجموعې په دې ثبوت کې چې مونږ کوم موارد کار کړل د دې څخه اصل مسله د نننۍ درس چې وای مثلا کې تانجانت اکس مشتق سیکن مربع د اکس مونږ لاسته راغی یعنې زده کوونکو په دې مبحث کې یا هم به تانجانت اکس تابع په دې ویډیو کې تاسې کولی شئ وګورئ تر پایه پورې هم تاسو ته تېر درسونه تکرار شوي دي او هم نوی شی چې مونږ ته دې نحې کې لاسته راغی تانجانت اکس تابع مشتق خیر عزیز زده کوونکو هیله مندم تاسې هم په دې ثبوت باندې هم په دې طریقه باندې پوه شوي اوسېږئ د مثال په لور باندې څو مثال به کاروو بیا هم زموږ ملتیا وکړئ زده کوونکو لومړی به تاسو ته یو څه اسانه سوال کار کړم تر څو تاسې وکولی شئ دغه مثالونه هم تاسې په خپل کورونو کې په ډېره ساده او اسانه بڼه باندې لومړۍ طریقه یې زده کړئ بیا وکولی شئ د هر نوع نمایي تابع مشتق هم واخیستلی شئ ای قدرمن لیدونکو که چېرته زه ولرم چې دې نحې کې وای مساوي کېږي په دې نحې کې تانجانت څو اکس تانجانت پنځه اکس زه داسې په دې شکل باندې ولرم زده کوونکو فرض مثال کومه که چېرته تاسې زاویه کې اکس پر ځای باندې یو بل عدد ولرئ ښایي زه دې نحې کې وای زبر مساوي کومه یو زبر ضرب د سیکن مربع د کومې زاویې هماغه یو که چېرته دغه یو وي زده کوونکو نو یو نو په دې ترتیب سره زه لیکم چې وای زبر مساوي کېږي په دې نحې کې یو زبر مشتق مشتق د پنځه اکس که چېرته یو مساوي شي په پنځه باندې یو زبر هم مساوي کېږي پر پنځه که چېرته یو مساوي پنځه اکس وته یو زبر مساوي کېږي پنځه وته همدغه به زده کوونکو تاسو ته په اسانه بڼه باندې ولیکم ښایي پنځه د دې نحې مشتق شو دې نحې کې لیکم چې پنځه ضرب د بیا هم سیکن مربع د خپله تانجان د خپله تانجان مشتق ده یعنی لومړی مشتق د زاویې پنځه مشتق د نسبه سیکن مربع د کومې زاویې په هماغه زاویې پنځه اکس ښایي دغه هم زده کوونکو بل مثال شو چې په دې لړ کې کارېدلی ده زده کوونکو ستاسو د کتاب مثال په لور باندې ورځو دغه مثالونه یو څو مثالونه زده کوونکو ما تاسو ته په وړاندې درسونو کې هم پرېښي وو مونږ ویلې کله چې مونږ تابع ووایو بیا به تاسو ته یې مشتق تدریس کړم نو راځئ زده کوونکو ستاسو د کتاب د یوه اویمې پاڼې دغه تمرین په ګډه سره کاروو تمرین نه ده بلکې زده کوونکو په دې نحې کې پوښتنه راغلې ده او دې نحې کې پوښتنه هم په دې شکل باندې مطرح شوې ده چې تابع د تانجان د اکس ده ځکه زموږ نننۍ مبحث تشکیلوي خو نما لري ښایي دا چې نما څه ډول باندې مونږ حلوو بیا هم زموږ ملتیا وکړئ سوال د زده کوونکو وای مساوي کېږي تانجان ده تانجانت مکعب ده اکس ګوره زاویه بیا هم ساده شکل لري خو دا ځل تانجانت په نامه د درې دي مونږ زده کوونکو ویلي وو چې د یو طاقت لرونکي یا هم توان لرونکي تابع مشتق په څه ترتیب باندې اخلو ښایي مونږ زده کوونکو دغه ناحیه که چېرته زه دې ناحیه کې اکس یو ته تعویز کړم یا هم ولرم چې وای مساوي کېږي تانجانت مکعب ده یو ښایي د دې مشتق چې زه اخلم وای زبر مساوي کېږي یو زبر یا هم زده کوونکو توان لومړی لیکم چې ان ضرب د یو په نما د ان منفي یو ضرب د یو زبر
په دې ترتیب باندې زده کوونکو مشتق زه اخلم. خی راځی فرمول ته په کتلو سره بیا هم مشتق لاسته راوړو. وای زبر مساوي کېږي زده کوونکو توان درې درې خپله زده کوونکو دې نه کې بیا هم خپله همدغه مثلثاتي نسبه چې تانجان ده څه شی ده؟ اکس ده، په نما د درې ده، خو د درېو نه یو مقدار کمه و ضرب ده. اوس راځئ زده کوونکو د خپله تابع مشتق اخلو. مشتق د تانجانت مربی اکس زده کوونکو، مشتق د تانجانت اکس کېږي سیکن مربی اکس. ښایي دغه زه یو څه ساده کومه، بیا هم وای زبر مساوي کېږي درې په خپله باندې درېو نه یو لاړ شي دوه، درې تانجانت مربی اکس ضرب سیکنډ مربی اکس. زده کوونکو تاسو دغه د آخري او نهایي جواب په توګه باندې قید کړئ. تاسو کولی شئ لږ څه ساده سازي وکړئ، خو د نهایي کې څه بدلیدونکي نه دي، او کولی شئ دغه د آخري او نهایي جواب په توګه ومنئ. په دې نهایي کې قدرمن لیدونکو، دغه نهایي ستاسو د کتاب په دوهمه پاڼه کې د حالت تقسیم کې تانجانت د اکس تابع بیا هم راغلی. دغه به تاسو حلوئ په خپلو کتابونو کې، خو دې نهایي کې یادوري هم د سیکنډ اکس کو تانجانت اکس کو سیکنډ اکس د دې توابو څخه شوې ده. دغه توابع زده کوونکو ستاسو په کتاب کې دغه مشتق نه دی راغلی، خو زه غواړم تاسو ته هره تابع په ډېر تفصیل او جدا جدا ډول باندې لکه د تانجانت اکس تابع مشتق په توګه دې نهایي کې وکړم، او هغه مثالونه چې ما تاسو ته په تېر درسونو کې پریښي دي تر هغې دمه پورې چې موږ یې تر څو تابع ولولو هغه مثالونه به نن کاروو. ښایي زده کوونکو تر بیا ستاسو چوپړ کې حاضرېږم، او بله مثلثاتي تابع تاسو ته تشریح او توضیح کوم. تاسو په لویه بخښونکي مهربانه الله باندې سپارم. ښه وخت ولرئ. الله په امان.